welcome to Nehran. After a long journey 70 باندې ماشاءالله خزر واستې سره د بچو راغلی ګوډي هم پکې لاړه دا څه څه دا وړو
خزه کړه او تاسو ټول وایي چې لکه دا دی غدي په 70 باندې ماشاءالله خزر اوسته سره د بچو راغلی ګوډي هم پکې لاړه ماشاءالله ډېر ښایسته موسم دی الحمدلله والله دې په خیر په خوشاله خنجراب ته بوتلی کی او په خیر په خوشاله ټول ان شاء الله خپل کور ته په خیر ورسو دا بس الله خنجراب ته روان شي به شهید روان ته کله راغلی لایټ لګ Thank you, you make very good. كذا وصل 100 خزي ها 100 شكرا دي 8 كيلومتر اخو ډېر خدای کې خور چولای شته نه ای کو چولای نشته صرف په دای خنجراب کې چړای دا سوست بازار में चिकन आओ زموږ چې کومه کې شپه کوو کنه ټول بیگونه هغه لور کوي یاره اسې کار دی چې دا زه کې شپه کوو یا ټول ولا به 100 روپے 500 روپے ورکو چې موږ دا بیگونه د سپک په لاس خنجراب د سپک پراشو رافتینګ ورڅ کې وکړو ان شاء الله په څه کې بس مزګاری لکه په بورشین د پرېشن دا واټرفال لګې څه دي زورم هذا تمخشش يا هذا تمخشش يا تمخشش هذه سياسة دورة ولك سبت الشيوع ولا مطوع ولا راسني او زماغورو پښتنو ورو پای د خیر سره نارن بازار ته موږ راځي شو بس کیلومتر نیم د پاتې دا زموږ ټول خان روان دي شهر ده کوئی بشي ماشوم ده انسان ده
Welcome to Naran. After a long journey, Zena, da چمن چي دی مرګو دا دی ماشاءالله ناران تر ورسېدو بازار ته ورو راکوزیږو ماشاءالله خلک فیملی سره راغلي په موټرسایکل راغلي دي روزي ظالمانو چکرې ووایي دا ګرمي چې کوم دی یو دوه ورځې دلته کې په ارام تېرې کوي او زمونږ د ګروپ ملګري دا دې سایډ ته ولاړ دي سره بچر مرګ وارو سینه باغړه باغړه وړو موبایل ته ځای